الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يدمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، أو كما قال. دمرون سوجو مونمي دنسيحة تودا تذكير ببنيات تتيوسو خبر شروع قلوي د زن کدن د قبر زندگی د قبر نه پاسیدل او د حساب کتاب د میدان خبرې او بیا تیره جمعه د دوزخ بعض حالات میں ذکر کړي. نن میرے تر سورۃ الرحمن یو سو آیتونه وې. د دې آیاتونو کې الله پاک د جنتونو ذکر کړي او دا جنتونه الله خپل نیکانو بندگانو له مقرر کړی دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما خپل نیکان بندگانو بندگانو له هغه خوشاله مقرر کړی دی، ما لا عین رأت، یو سترګې د هغې تفصیلات نه دي لیدلې، یو غوږونو د هغې پوره تفصیلات نه دي اورېدلې، او نه د هغې تفصیلات او د هغې خوشحالۍ د انسان زړه کې تېرېدی شي. دا د خدای نیکان بندگان څوک دي چې الله دا خوشحالۍ مقرر کړی دی او دا جنتونه الله مقرر کړی دی؟ دا هغه خلق دی لمن خاف مقامه ربت جنتان، چې دی د خپل زړه کې د الله یره ساتي. ما تیره جمعه او بله جمعه درته وویل چې دا یره لکه ساتي چې الله سره به د قیامت میدان کې ودرېږم، زه به الله له سه جواب ورکړم چې دا زیره یې زړه کې راغله، نو بیا هغې دپاره باغونه دي، جنتونه دي. او په دې آیتونو کې ما تاسو ته دا هغې جنتونو ذکر وکړو. الله څه وایي؟ دا الله انسانانو ته میو پیریانو ته وایي: فبأي آلاء ربكما تكذبان. اے پیریانو، اے انسانانو، تاسو د الله کم کم نعمت نه انکار کوئ او د خدای کم کم نعمت دروغجن ګڼئ. موږ د خدای یو نعمت هم دروغجن نه ګڼو. حضور پاک صحابه تو فرمایل ویدا صورت میں بیگا په پیریانو تلاوت کو. ما چې سنگ تاسو ته د جنت دا بحث تلاوت کنو، حضور پاک فرمایي ویدا ما پیریانو ته تلاوت کوي، ډېر ښکلی جواب را کړی دی، ډېر ښکلی جواب یې را کوي. تاسو هغه جواب را نه کړ چې ما به کله وی چې فبأي آلاء ربكما تكذبان، چې تاسو د خدای کم کم نعمت دروغجن ګڼئ، د کم کم نعمت دروغ تکذیب کوي. نو پیریانو به څه وی؟ لا نکذب بنعمک ولا نکذب بآلائک یا رب. خدایا موږ استاد د نعمت تکذیب نه کوو، موږ استاد نعمت ته دروغ نه وایو، دا موږ حقیقت ګڼو چې ستا نعمتونه شته په دنیا کې مراکه او په آخرت او په جنت کې به مراکه. نو تاسو به همداسې موږ به همداسې وایو چې الله موږ ستا د نعمت تکذیب نه کوو پروردګار، تا چې کوم نعمتونه موږ له دنیا کې راکړل موږ اقرار کوو خو موږ شکر ادا نه کوو، او تا چې کوم نعمتونه د جنت په شکل کې او د جنت د خوشحالو په شکل کې موږ له ساتلې دي، الله موږ منو، زموږ ایمان دی، موږ تصدیق کوو، تکذیب نه کوو. ورسره ورونو دا سوال هم وکړو چې خدای دې سورۃ الرحمن کې او قرآن شریف کې د کومو جنتونو د جنتونو د خوشحالو ذکر شوی دی؟ نو الله موږ جزانانو له مفتو کې راکړه پرور، زموږ اعمال د دې قابل نه دي، زموږ صدقات د دې قابل نه دي، زموږ منځونه او زموږ روجې د دې قابل نه دي.
زمون ذکرونا او زمون ایمان د دې قابل نه دی. مون هغه سي د الله عبادت نشو کولی کوم چې د الله د شان سره مناسب دی. مون بس یو حدیث کې راځي چې الله دا اسمانونه ټول د فرشتو ډک کړی دی. یو ځل یې وفرمایل اتت السما، اسمانونه چنګار کوي او مناسب دی چې دا چنګارو کې یو لیش ځای داسې نشته چې فرشته پہ الله ته په عبادت نی ولا په سجدو پرت دی الله پاک تا. نو چې کله اسرافیل علیہ السلام ویلی و یو قیامت راشي دا فرشته به د سجدو نه سر اوچت کړي. پر رکو چې څوک دی هغوی به د رکو نه سر اوچت کړي. چې څوک په کم عبادت کې دی د هغه عبادت نه به سرونه اوچت کړي. او څه به ووایي دی فرشتو کله نه د عبادت شروع کړی دی مړه زموږ به څه عبادت دی. دی فرشتو هغه وخت نه عبادت شروع کړی چې دا ځمکه لا نه وه پیدا. او داسې عبادت کوي چې نه ولا خوب راځي نه ولا ستړی راځي. هغوی نه ستړی کېږي آیا سمو؟ نہ ڈوڑے تا حاجت لری، نہ دسماتی تا حاجت لری، نہ غم خا دے تے جشتا نے خواہشات و تا جشتا. یو شان عبادت کی لگم کے سنگ یو شان سائے خوب کے مسائل او پوی خم سائل دقا سے عبادت کے یو شان بریا دا اللہ دا شان مناسب. لیکن جس سر اچت کی شپیلے سر سب ہوئی سبحانکا یا اللہ تا دا ہر عیب نہ پاک. ربنا یا ربنا اے زمونگا ربا ما عبدناک حق عبادتک، اللہ ستا دا شان مناسب عبادت من ندے کر نغیب ہوئی منگو دا سی عبادت تے نو دا خدای نبا یو امید ساتو چی اللہ ایمان دیرا نصیب کا اللہ، اللہ دین سر دی زمون من نصیب پلا، اللہ منزون سر زمون من دی نصیب پلا، عالمان سر دیندار سر زمون من دی نصیب پلا. نو خدایا دا یو سوال بدا نکلو جی پروردگار مفتو کے دا عرصتا مفتو کے را کردی دی مجانن. نو خدایا ممتان سوال کو مفتو کے را لدغ جنتو نراکان او دا جنت دا خوشحالے مفتو کے را. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ دا نیکان خلق خوب اول کی جنت تلرش او چی کم بدان گناہگاران دی دی با دوزخ کے غوٹی خوری چی پاک شن رو رو بے اللہ جنت توبہ سی. او بیا بم اللہ پورا سزا نور کہ چی دا منزونو نکولو سا سزا دا او دا روجو ننیو سا سزا دا او دا حرام خورے سا سزا دا. سنا سبا عالمان سفارش کئی، پیغمبران با سفارش کئی، شہیدان با سفارش کئی، عالمان حافظان دا با کئی او دا برو رو دا خلق اللہ سبا سزا ور کئی سبا دا سفارش پا ذریعہ نرمی کئی نوباسی بے جنت تا. پا ٹولو کے اخیری سڑے چھے اللہ جنت تا وباسی اخیری قسم دے با اللہ رو باسی نو دا جنت پغار دا دوزخ پغار بے کے نہیں چگے وہ یا خدایا ما خورا دی دوزخ نو باسا جوے باسی را دوزخ پا دی غارا بے کے نہیں. نو لکسات پا دی چپی چپا نو بیا بو یا اللہ دی دوزخ کو دو سو دولم دا ما مخی و سو دو پروردگارا لگ دا مخ خوزا مارا دی دوزخ نوالا اللہ باو تو فرمائی دا کار باو کم خوبل سوال باو کے وی نبل نکو وعدی باو کی قسمون باو کی چی اللہ بل سوال نکو خدا مخ میں لگ دوزخ نوالا دی تو سو دولم نو اللہ بولا مخ واری نو چی واری نو یو اون با تخکارشی دا غیر سوری بی اغیر سر بو بی دی بڑکی وی چی خو سوال میں نو کمزور کردے دی چپ بی غک بنا کئی شرمی گی با بیا بو یا اللہ دا غیر اون تخمی لگ بوزا اے بنی آدم بل سوال باو کے دیڑے کی سوچ گئی چی بل سنگا ہو کم کبل قومہ سینا اللہ غصہ شی چی دو زخنا میں ہوئی استی بیا سوالو نہ کہے اللہ بل سوال نکو ما خدای دا یوم قبول کا دغل کی اوپر دی یخدا بوس کم دوزخ کی اوپر کم دی او دی سوری تب لکینم اللہ بوی بل بو کے اللہ لب عہود و مواسیق توبے قسمون بخوری جی بل نکو ما اللہ زما توبا وعدکم نو اللہ بفرشتو تا حکموں کی پریگے دیں اگر اونے تب لارشید اگر سوری تب کین اگر او بب اس کی یخی رب یخش دا دا تو نخلاص شو دا تند نخلاص شو گرمے نخلاص شو دا اونی سوری تکی ناس چی دک نظرو کی بلد آغین غٹا ونبو تخکارش اب دا دینا گوری دا
داغی و ببر دینا دیر اعلاوی خشتا بی دی بڑکی ہوئی چی دا میں سغلتی اپلا چی دا میں گوختے وی یا رماز کو نہ گوختا چی چی دا اللہ غصہ نشی چی ما دون احسان دا سرو کتلا پکی داغ واری چپ بی چپ بی بیا با اللہ دا وی یا اللہ اغی و نیلہ میں گوزا دا دے سورے لگ کمزور دے او بم دیر یخی ندی اغی و بڑیر یخی معلومی گی سورے دیر آلا دے اے بنی آدم تا چی دونا قسمون او خوڑا او دومرا توبی دی اکڑی چی بل با نکو بیا دی بل سوال شورو که اللہ بس دا یو سوال میں قبول که بل با او خواڑی زما دی پخدستا پا ذات قسمی بل نکوار قسمون قرآنون چی سوا دیوی اب دی اکی اللہ با فرشتو توی خپرے گی دلتے و رسوے اغا اونا بڑیر خشتا گورا بی خشتا سوری بیوی او بڑیر اعلا دی بدا غیر سیمالو کی دا غبو دا غا اونے لگ سات با چپی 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 دا جنت دروازہ بہت تراخ کہہ رش یا اللہ ما خود جنت چپ بی بیا بو یا اللہ دا جنت دے دروازے تا خمینز دیکا دے غریب دا جنت سوال نکے یری گی با چی جنت تا دا چتتے شمٹول عمر میں دوزخ کے تیر کا اللہ کو سنشی یا اللہ دا جنت دے دروازے تا خمانی دے کا چدا سے دا اقبل دوستان پکی ہوئی نم مسلمانان ہوئی نم دا خوشحالی خونم بندہ بیا با بل سوالو کے سمر قسمو نا دے خوڑل سمر وعدی دے اکڑ چی بل سوال نکم او بیا بیا کے خدا نمان سپیرہ والے جوڑے چی دل تناسیم خسپیرہم کنا چی دوا میں نا قبل خسپیرہم کنا اللہ ما بختور کا دا سوال میں امان دا ما دے قسمی قبل میں کو بیا قسمون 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 بخ اللہ توخری وی خا جنت دروازے تے مخامخ کے دا جنت دروازے لیرا غٹا دا یقی تے مخامخ کیو جنت ہوئی نی بیا پزان کم دے پی دا جنت خوشحالے ہوئی نی دا جنت پا حور وی نظر ہو لگی او دا جنت پا خوشحالو چے دے نظر ہو لگی چپ پی نبیا بو یا اللہ دے جنت تا خمی وردن نکا اللہ بوئی تاج دون قسمون خوڑا دم روعدے چی دکلی دی نو یا اللہ ما نسپیرم جوڑا وکن جنت نچی باری خسپیرے وی یا اللہ ما وردن نکا جنت تا پوٹی گندے میں وردن نکا لگندے دے پکی راکا پر وردگار اخو وردن نکیا نو اللہ بوئی ما اغدرک یا بنی آدم اے دا آدم زویا صدو کا بازی صدرو جنے دو کا بازی سم روعدے دی اکڑے ہو بیام وہ آدم آتے دمرا دو کے نبی علیہ السلام مبارک کو خندل صحابہ ہوتا نو صحابہ ہوتی اللہ رسول ولی دے خندل وی ما تا اغا منظر را مخکشو اللہ با او خاندی بخبل شان لائقا اللہ زمون غدنے نا خاندی مراد تیلہ دا اللہ خوشحالی دا دا اللہ صفت دے اللہ با او خاندی نو اللہ با دی خجنت تا دی در نکوم خو او غوارا سغوارا پکے نو دے بغفتنا شروع کی اللہ دا سے بنگلہ غوارم دا سے کور مثلا غوارم دمرا خز غوارم دا سے اوپا غوارم دا خوشحالی دا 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 نو بیا بہتا اللہ یادائی جمعنا دام پا کی غوارا کنا خواہ اللہ دام غوارم دام غوارا کنا خواہ اللہ دام غوارم دام غوارا کنا اللہ دام غوارم نو بیا بہتا وی دام غوارا کنا نو اللہ بہتا یو یو شیع دے دے بغواری نو اللہ بہت سوئی کہ دا اکتا سوگ اختل او ما در یاد کل دا دی لستن دا جنت ستا دی نو دی بسوئی اللہ تا سر خدا خبر مناسب ندی ٹوکی را پوری کے ما پور ٹوکی کے خندہ را پوری کے تو خلوی پادشے نو تو ما پور ٹوکی خندہ گیا نکے چی دو گوالا دو گوالا دو گوالا وی ٹوکی نکم اللہ بو خاندی خوشحال بشی اللہ راضی بشی وی کی دا صدی یاد کا دی لستن جنت جنت لستن دا جنت ستا دی دا جنت دا وردن نکی حضور پاک فرمائی دا پٹولو کے خیری کس جرا دوزخ نبوزی مسلمان او پٹولو کے اخیری جنتی دے جنت دا وردن شی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پٹولو کے لاند جنتی با کم یوی چی پا ذر و میاشت و پا مزل کے برا دا بنگلے بھائی دا دا حوری بھائی جنت کے لاند نشتا ارچا تا بدان دا بل نخخ کاری ارچا تا خسر ابتادا چی مرتبے پکشتا برا مرتبو والا تا بدیل کمزور اخ گئے ابو شکر دا جماع خوجت پا دنیا کے دیر
خپل عبادتونه کړی الله خمر تبر کړی دا لاندې بداغي په نظر کې لکمی خود ته وزن کم نه ښکاری هر چا ته وزن په خپل مضبوط نعمت کې ښکاری چې ما د الله ډېر نعمتونه را کړی دي د هر جنتی په کور کې سلور ولې ببیږي یو به د یخو اوبو ببیږي اعلی خپل یخې اوبو یو به د شاد وبیږي اعلی شاد سوچا یو به د شراب وبیږي شراب دا د دنیا شراب نه نه به سرخوږي وي نه به پکې نشی د انګورو جوس به د انګورو اعلی جوس به یو به د هغې بیږي یو به د سوچا اعلی پی وبیږي دا به جنت کې دا ولې بیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل به ګوره د دنیا چې کومې ولی دي په هغې کې لاندې کاڼې وي که نه کاڼې خوند کوي خود کاڼې د اوبه چې په دې کاڼو بیږي شرلار کوي د جنت په ولو کې به هم لاندې کاڼې وي خو کاڼې به سي هبه یاقوت زمرود او مرجان به وي هبه چمک وي پړق به وي او دا رڼا به ترې بار روځي او د اوبه به ورسره شړغپار به کوي او تیریږي به ورسره او بیا رسول الله مبارک وفرمایل وی د جنت په ویخ کې به خټه وي په دې غاړو به خټه وي خټه او د دنیا د خټې په شانتې نه د هغې خټه به مشکي مشک جراوالی خوشبو به کوي یو صحابي تپوس وکړه د الله رسوله په جنت کې دوړه شته وی دوړه پکې شته خو دوړه زعفران دي چې الوزي زعفرانو په شان دي او د جنت ځمکه به سینګي تکه سپینه به زموږ د ځمکې په شان بني ګول غونډی تکه سپینه لکه د معدې چڼ شوې معدې اوړو ډوډۍ چې وي داسې به او دا موجوده چې کومه ځمکه ده دا به الله راغونډه کړي د دې نه به الله یو ډوډۍ جوړه کړي زموږ دا چې په کومه ځمکه موږ ګرځو دینه به الله ډوډۍ جوړه کړي لاس کې به الله د خپل شان مناسب اړی راړی نو جنتیانو ته به دا په میلمستیا کې کیری دی به وخوري خشته ډوډۍ به ته الله جوړه کړي دی به په میلمستیا کې خوري دا د جنتیانو خوراک چې څه غواړي ما چې د سورت رحمان دا کوم آیتونه درته ووی نو چې دې څه غواړي وجن الجنتین دان د جنت میوې نږدې دي نږدې دنیا کې هم میوه پسې با دکان ته ځې پیسې به وړې منډې ته به ځې پیسې به وړې که کور کې دې یو بوټی دی نو بره به ورخې جندرم پایې به اوچتې هلته دا نشته چې څنګه دې کمې میوې ته شوق راغې څانګه به دې د خولې له دې لاس ته رانږدې شي چې کومه میوه دې خوښې روشو کوه میوه به سخام وي سخاوال یم په میوه کې نشته میوه وینځلم نه غواړي چې دا به ووینځې او د دنیا د میوو په شان بهی سړی به پیژني چې دا سیب دی دا کیله ده دا مالټه ده دا کینو دی دا خربوزه ده خو خوند به داسې نه لکه د دنیا د دې په شان او مقدار به هم داسې نه غټې غټې میوې بهی اعلی مزیدار او چې کومه میوه روشو کې فورا به د هغې په ځای الله بله میوه زرغونه کړي جسته دې زړه کېږي ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون جسته دې زړه غواړي اب درته ملاويږي او جسته دې په زړه کې تیریږي اب درته ملاويږي لکه څه تیریږي او څه غواړي نو موږ اکثر دا طالبان ته پوسو کې وی نسوار به پکې ملاويږي کنه دا بعد طالبان خود نسوارو شوقیان دي ځکه زمنا دا به نه ملاويږي په جنت کې د نسوارو ډبلې نشته نه په جنت کې تماچو شته نه د نسوارو ډبلې شته او نه تماچو شته نه د نسوارو چې کوم سي د نسوار جوړیږي خام مال هغه نشته یره میرا نو ایتا چې اوسوی چې څه غواړي نه ملاویږي نو که زموږ هلته شونډه وګرېږي او موږ وایو چې خدای پاک یو چونډی نسوار نو بیا به سي نو ما وی چې دا سوار شته نه هلته بدبویه شي هلته نشته نسوار بدبویه نسوار چې د خولې کې واچو لاړې بدوکې لاړه شته نه هلته خولې له به د انسان رطوبت راځي
لاله نه بغیر خو خلو لیکن اب دومره خشته خوږي چې هغه کې بس خاوالی نی اب بار نه روزه اب واپس تیریږي با خوان بسړی لا ورکه نو مې چې طالب بالفرض بالفرض نسوار خو نشتا او بالفرض ملو شي دلته نو لاله له بیچار سدي تر کوزيږي او که په خور ته کوزيږي نه بده چار سده یو نه بده په خورې لاله به کب دې توکي نشته لا د پوزې قڼې پکې نشته نه د سړو نه د ښځو دا څښاک خولې نشته خوله به ځي خوشبویي به کوي او د سماتې نشته چې سړی پکې متیازې وکړي او د سماتې نشته نه لوی او د سماتې شته نه ورکوټې او د سماتې شته چې خوراک کوخرې ګرمې به وکړي عزم به شي خولې به د انسان نه وځي په دې به عزم شي په دنیا کې هم داسې دونه الله پیدا کړي دي چې د هغې او د سماتې نشته داسې والا خدای عظیم را ولی داسې حیوانات شته په دنیا کې خوشحاله زندگی به د انسان نه غم شته په دنیا کې په جنت کې نه بیماری شته نه تکلیف شته نه جلا شته اس تکلیف اس بیماری نشته نه ډاکټر شته او نه میډیکل سینټر شته د دې سیزونه ضرورت پکې نشته خوشاله خوشحالی ده بس ځوانی نه زړیږي هر سړی به د دنیا د درې دیرشو کالو د عمر په اندازه وي داسې وخت کې به چې امرت به ویښته ایله دا بنده چې نوې زلبی شي او په دې مخې داسې ویښته لانی راغلی معمولي شان داسې دا خط یې راښکاره چې دا نری ویښته او لا خط نی راغلی په داسې اندازه به هر سړی د ښځو او د سړو به لږ فرق وي د ښځې مخ به مکمل پاکي او د سړو مخ به داسې معمولي غوندې چې پته یې لګي چې دا سړی دی وجود به خشته ښکلې لوږه نشته په جنت کې تنده په جنت کې نشته نو بیا به خوراک او سکاک خلک څه دپاره کوي د خوند دپاره بعضې وخت کې سړی ښه موړي ښه ډوډۍ وخوري او بیا ورته فروټ کېږي وي دا وخوره هلکه ما خو ډوډۍ ډېره وخوړه نه دا هم پکې خیر دی وخوړه دا الوام ورپسې وخوړه نو دې اوږي نه دې موړي خو د خوند دپاره یې خوري د جنت جامې به سخیرېږي نه زړېږي به نه لیکن خلق به بدلی د خوند دپاره لکه بعضې ناوو ښځو ته نه ګوري یو جوړی چولې خو خیرنه شوي نی او بله واچوي هغه خو خیرنه شوي نی هغه وباسي نو بله واچوي دقسې د خوند دپاره به خلک جامې بدلی او یا جوړې به پکې چولې خلکو د سوې ښه جامې به خلک څه دې ما ټوله خبره دې نه په ګډه وړه سړیا څه مې وي د خوند دپاره به خلک جامې اچي د لذت دپاره او د خوند دپاره جامه به خیرنېږي نه نه به جامه زړېږي او کم از کم او یا جوړې به سړی اچوي زمونږ طالبان وي په دې او یا بس څه کوي زه ته مې لکه تاسو اچولې دي لاندې دې یو بنین اچولې بنین د پاسه دې کمیس اچولې کمیس د پاسه دې واسکټ اچولې څوک لا دوه واسکټې مچي د واسکټ د پاسه لري چوغه مچولې کوټ د چوغې د پاسه لري بیا په سر رومال مچولې او پټکی دې موالې سره جوړې د شپږو خودل تاجه او زنانه سمره چې دا به د خوند د پاره مختلف قسم جوړې وې خشتا او جوړې به کم لې درې نشتا د انارو د بوټو شان بوټي وې امام قرطبی لیکلی دی په تذکرہ کې د انارو د بوټی شان بوټی بای ابا خاص د جامو د پاره تبت انار رو شو کې پمیاں به مات کې چې مات کې خشتہ جوړه به تیر دا سي جوړه به چې د انار په پوستکی کې راځي تمره نره باری کې وای نو بوج په سړی نه راځي ابا راواله وا بچي خشتہ جوړه مده دار او سړی وم ګورل ته بنگړی اچي
دلتا خذ بنگلی چي التا بسليم بنگلی چي زمون طالبان وي سړي بسنګ بنگلی چي بدي بنخ کاری نه ودی دا کړه چې مونږ جوړه بنگلی نه دي خلق وسره بلد دي نو بدي نخ کاری دا کړه مې بنگلی دي دلتا خذ کا بنگلی بدي ښکاری چې رواجی نشتا د خذو بنگلی دي د خذو بجودا بنگلی وي سړو جدا لکه د خذو جدا کړه د سړو جدا کړه د خذوا غړای ک سړی چې نو بیا بدی ښکار او د سړو غړای چې خذا چې نو بدی بسکاری نو د سړو به جدا بنگلی او د خذو به جدا بنگلی به سره در دل ته سړو لمن دی ال ته استعمالی درې خمو جامع دل ته من دی ال ته درې قص پرې خم به خلق باغ جامع چي او بیبیانې بم خدای درک کم از کم دعا او یا خذی دا به خدای درکې او طاقت دا یو جنتی دا دنیا دا سلو زوانانو دے بیماری التا نشتا تکلیف التا نشتا خذ بدل خدای در کی حوری اب سنگئی وحور عین غٹ استرگی بے دا تور دا استرگو بے خطوری سپین بے خسپینی کأنہن الیاقوت والمرجان دا سبی لکا یاقوت و مرجان پشان غمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زمارون دی جمعات کی زمون کار شروع دی یو خدا زمون میں حراب دیر کو کمزور و بیکار ہو نمونگا اس پر زمون کی جدا دا سر جوڑ دی مار بلے پکی اس پاتی دی جمعات گوری جوڑ دی خواست چکم سیزون یادون چندو سا غیل اگوار جمعات زمون الحمدللہ ڈانچہ جوڑا شوی دی پلستر امخلاصی دروازے امخلاصی دی دا دکا مچے اسے نسو دا ڈانچی دا پار پیسے را کی نگوی ڈانچہ خلاص را اس مونگ تا چه کمکار پاتی دی ماربل پاتی دی دا بیجای پیٹنگ پاتی دی پاولو تا او برا چت تا گریل پاتی دی او رنگون پاتی دی تقریبا دیار نسور رسلا که روپے پی لگی او دا ممبر مران کرده دی نو دام جوڑی گی نو بس چه سمر مرگری دا مونگ باری تاسو تا ماوی دی اوزاسی آمی چنده نخوار نو چا دا سوال پم نو چا نچنده غوارم نو پا کسو که جانا غوارم کدا ما پنو می سو غواری بد بکی گناہ بکی صرف دیکھ پنو مقتدیانو تا تاسو تاویم او چیزا ما بیان سو اوری پا میں پا موبیل بس اغیتے ہوئے نو دیرو دوستانو من سر تعاونو کدا دوم رزر چیزا جمعات جوڑ شدا من پا دا نشو جوڑو لی نم ستاسو دی مرگرو بازو دا تقریرونا اوری او دا بیان اوری نو تعاون کئی نو دا قاری صاحب دا فیض احمد مولی صاحب نمبر تاسو تا ما خولیو دیرو 333-913-12-10 ما سرم رابطه کولی شه اگه سرم رابطه کولی شه نو دا مهربانی وکړئ چې دا کار اوس خدای پاک زر خلاص کړي او دی جمعات تم زما د اراده را دی جمعات کې زمون دا محراب دی باندې کار شروع کړ او د دې دا دیوالونه دي زما دا خیال دی چې دی دیوالونه نه مونږ ته د ټیل والو او دا خشته کوم دیداری نو دا کار اوس د ضرورتونو نه علاوه دی د جمعات د حسن او د خشته والی کار او جمعات خشته خوان کوي جنت کې بولي ته بس ښه جنت ته ځې ښکلې جنت ته به ځې جنت کې چې کومې حورې دي نو ښه حوره به دي وي څه خشته حوره به دي وي کتاب ښکلې خوان کوي جمعات ښکلې خوان کوي مدرسه ښکلې خوان کوي فرش خشته خوان کوي بستره ښکلې خوان کوي او ښځه دا به د بشیر جان نه تپوس وکړي چې ښځه هم بدرنګه خوان کوي بشیر جان هم ښکلې خوان کوي نو ته ښکلې نه څه خبره دی وی ما خو نه ده لیدلی جنت کے بے کخیر انشاءاللہ بھی نہیں تو مارون اللہ دے اخلاص تا لگ تعاون کوئے خواہ اللہ دے اخلاص تا تعاون کوئے او بلا دا دے میرا بانی کے چہدہ سے تم دوستان پکی بھی جو اگوی منگ لدہ ماربلو کشتہ دا سے بازے فکرو والا نمون تو بکار لگا سانش ماربلو والا کسو کی یا دا فٹ ایک دا پارا منگ تا تارون او دا دین اور اسی دونوں ضرورت نے بلفونہ خدا مایا او دوست ہے اگوی کی بلفونہ سمرہ لگی شاید سے بغوی دا انتظام بزو او تارونہ لگی دا بٹنے مٹنے لگی او دا گریل مل لگی نو کسو پکی دا سے تعاون کولی شے جمعہ تم دے و مدرسہ را دا اللہ کور دے پکی درسون ہم کی گئے پکی مونگ دا جمعہ منزم کو شکر الحمدللہ اور ادی جمعہ تا چیزا مونگ کم بیانون نشر کی گئے روزانے پا درگون خلق کور الحمدللہ جدین لے اوڑے لوے کار خیر روان دے انشاءاللہ مول عزیز نو خذبہ سنگئی خشتا خذبہ کول مزیدار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ویدا سے خکولی بھائی کہ دا اگوی دا نلی دن نا مغز بادا دی او یو جوڑو نا بار خکار بار بخکار او چی او بس کی مرے کی بے خکار او پیغمبر علیہ السلام مبارکی او مثال ورکی وی لکا چی خشتا دا تسبو
یا دا امیل یو دانی اعلا دا عقیق یا دا یاقوت او خی صفا کی او سوری پکیو باسی او دن پکی تارا چے اگر تار دا بار نخکاری که نخکاری وی دقا سی بی دا پندو دا مغز دا بار نخکاری او کما خوشبو چه پوری که یغوی نوی دوم را خوشبو که دا نوک دا پاس رازی که دا دنیا تراله پا دنیا که با دا خوشبوی دا لاسا جن سوک تیر نکی او چه کم حسن اغیل خدای ور کرده ده نو که دا جنت یوی حوری یوی خده دنیا تا مخراوار و دنیا تا نو دا دنیا دا نور و سپومه بخلکی لکه سین که نور روخی جا و سپومه خلشی چا تنخ کاری او یا ستوری خلشی او چا تنخ کاری دقا سی بدا نور و سپومه بخلشی دوم را خشتا حسن اغیل خدای پاک ور کرده ده داو یا خد با سنباله سنگ دنیا که خود وصله نشی سنباله دا خودیر گران کار ده دا اکثر ده خلق و تایموی خد دوی ما کم می دوی ماو که خود پندرم پایا با دش پای نبلان دی کده دیش و نو برا کده دیش نو دل تا دو سوک نشی سنباله نه نو یا بسنگ سنباله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وی دا غیز لون با دا یو ظلق بشان دی اختلاف به یو بل سره نی بغض او حسد به یو بل سره بالکل نی لکه یو لکه چه اختلاف نرازی بغض حسد ده سړی دان سره خونه پیدا کیگی ده قصی به یو بل سره خشتا خپل جون تیره اختلاف بنی او ده دنیا دا با پکیوی که بنی ده دنیا دا با ده اغی حور و سردار بای عمر حیات ما تویر دی بلاگانو نبال تم نخلاسی گو می دا بال تا بلا نی دا بال تا ده جنت ده حور و سردار بای دولی برا دی تابیداری بای دی خلی تا سر پا دنیا کی خکول جون تیر که تا تی لوٹا دا ککلاو دستا تا تی دا غسلو بکی خونده تا تی پرتوک کی پرتوغا خواه چو کمی سی را تدولان که دلی اوی دلیوی سری کل در تا او تستل استو ما نرال استا خدمت کی استا دا ملم خدمت کی استا یوی زت بحال سا تلی دا استا دا بچو خدمت او که استا دا مور و پلار خدمت او که استا دا لیورون خدمت او که او منز و دس و روجیونی ولی دیل بخدای بدل ورکی که بنا ورکی اللہ بولال تخکل بدل ورکی دا بجنہ جنت دا حور سرداری بای سردار زمارونو دا خلق با بجنت گریر جات خوش آل بای ملاقاتون بم یو بل سر بجنت کی جنت کی با بازارون ہم لگی